السلام علیکم ګرانو منوالو، تاسو لای او تازه ترین او افسوسناک خبر درکو چې د علي شاه 007 پلار داوود شاه باندې چا پایرنګ کړی دی او داوود شاه په دغه ډزو لګېدلی دی. ډېر زیات زخمی دی او هسپتال ته یې منتقل کړی دی. د مرګ یې لاس داسې قسم خبر نه دی راغلی چې مړ دی او که ژوند دی، خو دا وخت په سیریس حالات کې هسپتال کې دی. تاسو ته به نور تازه ترین معلومات درکو. دا چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو زیات نه زیات شیئر کړئ.